بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم سرمشي بخير راغلي روح صحت پروگرام کی زیم رضی مرزا امید لرم چھ ٹول با ٹک ٹاک کی چھ سمرا ہم کتون کی دیکھا آغا پاکستان کی دیکھا پاکستان نہ بھر دی بلکہ دو دنیا پا کم کون کے ہم مونگا گوری نو امید دے چھ ٹک بھئی لگ لگ بیماریانی بھی خیر دے آغا کی گی وقت سرا با ٹک شے زکا چھے پریشانہ کے دل نہ دی پکار موسر ڈاکٹر سے ہم بھی پدی پروگرام کے ذلکرنین ہم ذلکرنین خان بھی دزل کرنے ہم پاتک چکم کلینک تے دا پورا کلینک ایڈریس میں در تخائم نوم بیم در تخائم زکا چھے ضروری بھی ہاغا مریضان ہاغا کتون کی چکم تلگی بڑی بڑی مسئلی اگئی کلینک تا وزٹ کول پکاری اگئی وی چمگا ورسر ملاو شو ڈاکٹر سیب سر اخپل بیماریان ورسر ڈسکس کو اگئی دا پارا وزٹ کوئی نظرور با در تا ایڈرسز ہم خائم خو دا باوائم چمگ سر ٹیلیفون نمبر ہم تاس تا پا سکرین بانک کاری تاس ٹیلیفون ہم کولے شی پاگئی باندی ہم تاس خبر کوئی شی ڈاکٹر سیب سر بلکل لائف خپل بیماریان ڈسکس کولے شی واتس ایپ ہم نمبر شتا دے دین علاوہ کز خبر کوما آغا داری چھے ڈاکٹر سے پخپل فیلڈ کی الحمدللہ دیر زیاد ایکسپیرینس حاصل کرے آغا یو کس چکم خپل فیلڈ سری مخلص سوی او خپل فیلڈ کی خو انفارمیشن او خو ایکسپیرینس حاصل کرے نو ڈیفینیٹلی آغای تزویم چھے دا یو ریسرچ بیا ضرورت نوی چھے دوم در آغا وقتی پی آخستے بی زمان پا خیر ڈاکٹر سیب تا بچپن نا چاویلو چھے تاس ڈاکٹر جو چھے آغام ہومیپاتک فام والا چکم سائر دے آغا سائر فاملی طرف تا ہم سا ڈاکٹرز دی آغای ہم ہومیو سائر تا دی زگا چھے پا خاندان کی یا پا سوسائٹی کی دسی بیماریانے چھے آغا دی فیس کڑی وی اور دی وی چھے مونگا امدہ غا فیملی چکم دا امدہ ہومیو طرف تلار شی نو امدہ غا شانتے با لگتے نن تا پوست کم دکا چھے نن خو دیر ضروری تا پوست دا غا میں دماغ کی راگل چھے سر تا سو تا چاوی لیو چھے تا سو دی فیل تلار شی یا ہومیو سائر تلار شی دا ضروری وی دعا سلام ضروری دے موسم ہم یخ تے خپل خیال با ہم ساتے اور لگ ورکوٹ ورکوٹ مشوری با ڈاکٹر سے وہ مدر کئی در تب پدغا حق لبان دیا سلام کم ڈاکٹر سے وہ پخیر راگ لئی والیکم السلام ورحمت اللہ دیرا مننا سنگے ڈاکٹر سے الحمدللہ بلکل ٹک ٹاک یا با تاسو سنگے زی پہلے نوم ٹک اس ٹک آو زکر چی لاسٹ ویک تاسو تاغا لگو تاسو زکام شو سراغا اسو مو بس سناسو میں اکڑا لگو زخد الموز چی تاسو ماشاءاللہ چی خوش ولی با داڑی رضیاتا خبر دا امید لرم چی زمون کتون کی بام ٹول ٹک ٹاک روغ جوڑا و خوشحال با بی زمون پروگرام با گو رے و کپا ذہن کم سلگ دیر کوئسچنز وی ستا پوسونا کول وی یا داسی سا بیماری لرے پا کور کی چی اغا دا مشوری تاسو تضرورت وی نمونگا حاضر یو زمونگ نمبر اشتا دی چی تاسو سا مسلم وی مونگا خپل کوشش کو چی تاسو تا پا شارٹ الفاظو کی چی تاسو تا چی کم دینو خو میڈیسنز او خو مشورہ در کو بلکل ڈاکٹر سیب ڈاکٹر سیب پہلا خورات دا ہوئی چی ہفتم سنگا تیرہ شویدہ ہفتہ خوم الحمدللہ خطیرہ شویدہ بلکل بس بیزی پکار کی بلکل آو جی بارون نو پکی دل تاکی پی خور کی خو پکی گلیم شویدہ بلکل سرم دسی آگی سر دا ہوئی چیزا موسم میں چکم دنو ٹوٹلی دا سے چینج کو کس تازو خیالی کن بلکل یخنی کتا سو گو رہنو طول موسمون خدی زمونگ دا فائدے دا پارا دی خو یخنی کتا سو گو رہنو دیر زیادہ خوی انسان دا خپل زان چکم دنو آغی نچی دنو خپل زان لسیفٹی ورکولی شی کوٹ وچی بندہ چکم دا گو گرمیانو کی خواغا طول نظام دا انسان گڑ بڑی بلکل بلکل ڈاکٹر سیب کال طرف تزو شروع سرے وعلیکم السلام شکر دکم زینا خور زه عائشه خبر کوم د کراچۍ نه جی عائشه خور څه به تاسو کول غواړی ما څو ورځې مخکې نه لیدلی ډاکټر ته نه دی لکه اردو کې چې څه خبرې کړې وې ما هغې ته واټساپ کې خپل د مخ تصویران رالېږلي زه خو کراچۍ کې یم خو دلته اسلام آباد کې څوک وو هغې ته ما د خپل د مخ تصویران رالېږلي ډاکټر نه ما ته تپوس کوو چې یو مې د الرجي تیز کرے و آغانوں کر لے گلے یو ٹوپ پو آغانوں کر لے گلے چی دا ٹوپ پیوا مخ میں سری چو ٹوپ پیوا نو آما نو مخ میں دیر سیاد خاراج خارخ کئی نو آغا تصویر مو تلے گلے نو ایلرجی خود ما دا یو کار کی گی چی دا خود دا مخ پانی چی میں کم خارخ کمی دانی او دا شپاگو کالا کی گی چی دا خود دا خود ایلرجی دا ولی نو ما تا مخ کار زمین دیر کم نو تیسونے آغا ما تا وخیو دا تاسو تا چی دنو دا دی سکین فکچر چرا لیگلی اسے دوائیانی تاسو تدر لیگلی وی داغی دا پارا کنا نا دوائیانی سم ناغی ویلیو کم کاس نا چی کم کاس پا چی ما لیگلی وی آغی کاس ویلیو چی ویلی چی آل تخپل آراش خدا سکار اوکی چی تاسو خوب کرا چی کیے تو جا دوائی ملا ویگی تو جا اکسیڈنٹل کی دیشی تاسو تمام مخکم دا یاد کردی دغه تاسو ځان لرا واخلی او روزانه 15 کتری سحر پنارا باندې په یو چمچ بو کې سکې دې سره تاسو سکین ډیر فیر کې دي شي صفا کې دي شي ښه
خدا به کوم ټیسټونه ضرورت یا هم راته وخی وي چې دا مسله مې بیا پته ولګي دا څه وجه ده. دا اووه کاله کېږي چې دا مخ مې خراب کړي ګرمۍ کې په یخنۍ کې. ها جی ها ها او ټیسټونه ولې تاسو د بلډ ټیسټونه ولې کړی دي تاسو؟ د اینې کیس مې کړی دی نور مې یو کیس ټیسټ هم دی کړی خو اینې کې راته وایي څه مسله نشته. او دا بعض اوقات خیر دی میازمیټک پرابلمز راځي انسان ته چې هغه په ټیسټونو کې نشو کیږي، خو بعض اوقات د بعضې خلکو سکن چې دی نو هغه ته الرجي کیږي بار بار چې په هغې کې بیا خارخ انسان ته راځي یا پې ریشز راځي یا پې دانې راخیږي، نو بعضې الرجیز چې کوم دي نو دا بیا په ټیسټونو کې نه راځي او دې دپاره میډیسنس چې کوم دی نو هغه پکار وي. ښه خو د جګر ټیسټ اسمات مو وکړي خو دې وایي تا وکړي هغه تاسو نه وکړي؟ نارا ټیسټ مینه دې کړې خو ما ویل زه صحیح ته پی نه شم، ما ویل وطن صحیح ته پوڅه کړ چې کوم کوم ټیسټ نه هغه لږه کوم به ته په واټس اپ کې درولېږي. ها ها وی کې خیر دې کې ال اف ټی تاسو ور سره کول غواړي، لیور فنکشن ټیسټ که تاسو کول غواړي نو دا ور سره بالکل اوکي. خو امید دې ان شاء الله چې تاسو ته بداسې سم مسله نوي او دا باز راځي کو جنکو کې یا پالکانو کې دا مسلې زی راځي د دې دوايي سره بالکل ټیکې دي لشي. ښه خام دا ته دې دوايي وخورم. او جی او تو جبر واخلی او سحر پنار ب 15 کتری لګو بو کې ملاوخه او دا بس کې تاسو دی کال کړی ډیره مننه ډیره مننه د کال کولو. سر زم چې په دې باندې خبر کو خو د مینه پستا د مهم ضروری دی تاسو چې واخلی ګران کتن کو تاسو چرته زې مم سره اوسئ. تر مشي یو زل بیا روغ صحت پروګرام کې درته يم ډاکټر ذوالقرنین خان مونږ سره ناشته زمګه یو خور د کراچۍ ناغي فونو کو سر اغه مم دغه وي چې مطلب ماته سکن مسله ده وو کالنه، لیکن اغه ور سردا خبرم کو چې مرهم دی اغه کزي استعمالوم ټیوب استعمالوم نزټی کیم ادروایز زما اغه نه کټ اف شو مغه ټیوب نه بیا زنه ایمټی ټیسټونه باندې غریب ډیر ستړي شوې دا بار بار هم دغه وی چې کم ټیسټ وکم نو آیا ټیسټ هر یو دغه ته ضروری دی کنه؟ د ګوري دا دی چې کوم مسله یاد کړل یانو اس دې د پاره د غیر ضروری ټیسټونو کولو هیڅ ضرورت نشته دی. ګوره دا دی چې څنګه وی کنه چې دغه شانزه د سکین د پاره سه کریم دی یا سه مرهم دی دا زی استعمالو منو زما غی سره گزاره کیږي چې اگر نه یوز کوم نو دا بیا راځي. ګوره تاسو ګوره زیاتره جنکو ته د سکن مسلې چې کوم دینو هغه د سکن د پروډکټس د وجې نه شروع کیږي، بالکل چې لکه ګوره هغه د خه کوالټي پروډکټس نه وي، لکه مطلب یا چې ته د لوکل کمپنو وي یا اکثر د مرګري یو بل سره نه سیچر ته یا چې دا ځان لره واخلې دا ځان لره واخلې کنه هغه استعمال کړي، بالکل نو هغه ګوره یا بعض اوقات زنانه چې دینو دار اکنیز د پاره دا نن سبا چې کوم دینو یو ملهم راځي چې هغه د سټیرایډز دی دا د جنکې ډېرې زیات استعمالي یا دا سیدا بیٹنویټ سوک یوز کوي سوک ډرمویټ یوز کوي د سکن د اکنیز د پاره چې په اغه کې دي سټیرایډز اغه ګوره چې وقتی ته وردی کله استعمالي نو اغه بدیل د سکن بيماري دا په سکن کې دباوخي ختمي بینه چې کله دي دا بندکی نو د اغه په ډبل باندې او یوم اک سیم پرابلم چې دین دي ته دوباره په سکن باندې را پیدا کیږي. دی ته وګوره زه دا مشوره ورکوم چې دی کم دا ملهم چې دی یوز کی چې دا دی ټوټلی سټاپ کی چې دی سکن خپل اصل حالت تراشی کپاغي باندې ریشیز وی کای باندې اکنیز وی بیا دغه پکچر وباس یا مونږ ترو لیږي چې دغه مطابق ورته ور سره دوا یو لیکو او فل حال بدی تو جا استعمالی دا د سکن ډیره بهترینه دوايي ده. صحیح سر کال طرف ته زو. هلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. د دې نمبر میرا وړه دا کی وی باندې نو ما کال کړه دا جی جی سب جی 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 خور سب تاسو کول غواړی جی دا خبره کوم کنه چې مافي باندې بندا دا مافي باندې چپل بندې ده کنه د دې شیل کال شو ما خو دې دوه باندې پړې دې هغه نشان ده کنه نشان ختمې خبره باندې پدې خپې باندې ستې دا خبره لګ دوباره کوي خور تمبل غوندې دا تا در څوک وایي چې نه ستا ډاکټر سره چې تلم کنه څوک وایي دا تا دې دا څوک وایي دا تمبل دا تمبل دا تمبل دا دغه یادي ټیک شو ټیک شو ټیک شو څنګه چې اگزیما وي څنګه چې سوریاسیس وي ټیک ټیک هغه بیا نشان دي کنه هغه نشان څنګه ختمیږي؟ ها او دا چې کم دینو دی کې سخارخ راځي تاسو ته غریږي دا او خارخ دې تاسو دا ګوش مش کنه څنګه تاسو ګرمه ها جی ها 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 خجی خا خدا سے کارو کې تاسو په دې وخت کې بعد تاسو ګوره دغه د پارزان له دوايي را واخلې کالی سل دوايي د کالی سل ما ته بیا نوم ورو تاسو داسې وکې زمونږ د واتس اپ نمبر دی ما ته دا
خجی خدا سے کار اوکے زمون دا واٹس ایپ نمبر زان سر نوٹ کے وائس ریکارڈ کے او دے سکن پکچر ور سر ہوم رو لے گے نو جے چھ پروگرام ختم شنو تاسو تب دوائی درو لے گم او داغی طریقے استعمال بدرو لے گم خجی تھینک یو صحیح شو ویلکم کال کول ڈیرا مننا گور دی خبر اوکل لے کنا پ دغه شان چې ماته په سکین باندې مسله ده نو اوس دیبم په دې باندې دا څنګه چې مو خبره شروع ده کنه چې تاسو آئنمنٹ مې یوز کوي یا مطلب دا سودا سي چې کم دینو سپریسنټس مې یوز کوي چې هغه وختي ته ورته سولا آرام درکی او بیا بیا دوباره راځي اوس دې ته چې چمبل کوم مسله ده نو دا به دباو نه په سکین کې ٹھیک شو دا کالی سلپ دوی چې مونږ خو له پچی ایکس طاقت کې کنه نو دا دا سکین چې نو دا په نیچرل طریقې سره دا صفا کوي په وجود کې هغه ابيليټي پیدا کوي چې په سکین کې ک سیلز ډیټ کیږي او یا کوم مطلب پاره کې ایکزیما راغلی دا چې هغه ایکزیما په یو قدرتي توګه باندې دا ختم کی نو کالی سلپ په چی ایکس طاقت کې راغستل دي کدی ته شکایت وي یا دا په سوریاسیس او په ایکزیما دواړو کې کار کوي یا بل چاته دغه شانتي کې شکایت وي نو کالی سلپ په چی ایکس طاقت کې دا او سحر غرما او ماخام سلور سلور ګولې به د دینه په مړه باندې استعمالي دا به یو میاشت پورې یو ریګولر یوز کی په اولنی هفته کې به معمولی د دې پرابلم چې دینه دا به اګریویټ شي لږ زیات شي او بیا به چې کم دینه په خکې دوه باندې را شروع شي ځکه چې اول کم دباو دي چې دا لږ را بهر شي او بیا د میډیسن سره ختم شي لایف ټایم د پاره ختم دا هم سر سره میډیکیشن دی یوز کړی کنه دا ناچ دا بعضې سيزونه چې کم دي نو د دې کاز ان نون وی ٹھیک ده لکه اوس ګوره سوریاسیس چې کم دي نو دا یو اټو ایمیون ډیزیز دی لکه دا یو داسي بيماري ده چې دا د پخپل دا نه راځي ٹھیک شو د دې چې کم دي نو لکه مې سوري د دې په وجه باندې نه راځي لکه چې مونږ وایو یره یا دا بیکټیریل دی یا دا فنگل دی یا دا مطلب د اټموسفیرک چینجز د ماحول د تبدیلی نه مونږ تکیږي دا زمونږ په سکین کې چې کم سیلز دي په هغه کې مسله راشي مونږ ته اټو ایمیون ډیزیز وایو خودکار بيماري پیدا شي بالکل او هغه په سکین کې روز په ورځ باندې بڑھاویدل شروع شي کنه مطلب دا د سکین باندې د اغه سکین چې دنه دا پټونه کول شروع کی یا مطلب دا چې اغه سکین کې کټس شروع شي دراډونه پکې پیدا شي نو دغه اټو ایمیون ډیزیزز چې کوم دي نو دی له بیا بالکل په ایمیون سپریسنټس باندې بد د علاج نه کوي یعنی په سټیرایډز باندې بد د علاج بالکل نه کوي دغه وجه دا ده کلکه دا مرز او یو انسانو یا یو ډاکټر دا د مریض په سکین کې ساتلې ده صحیح ده نو چې کلم دی دوایانه بندي کی نو دا بده دوباره راځي او کله چې دا پرولانګ یوز کیږي د میډیسن سټیرایډو چې کله ډیر استعمال کیږي نو دا د انسان اډو کی کمزوري کوي د وخت نه مخکې به مریض ته آسټیوپوروسیس کیږي یا به هغه ته کیږي سوریاټیک آرترایټس په وته کیږي د جوړونو مرض ورته کیږي نو په دې وجه باندې زه وایم چې په دبا وهلو والا دوایانو باندې علاج نه دی پکار بلکې په هوم یو چې په هوم پاتې کې خې علاج موجود دی نو ولې انسان ځان لچې دی نو صحت خپل خرابوي کنه بالکل سر زم چې اډرس شامل کو اډرس ضروري زلکنین هوموپیتک فیملی کلینک اسلام آباد والا چسمر ہوم خلق دی یا اسلام آباد آس پاس دی داغی ایڈریس نوٹ کے پیراگان پلازا گراؤنڈ فلور منگلہ روڈ جی نائن مرکز کراچی کمپنی اسلام آباد جمعہ پورس کینی سرل تکی دی جمعہ مانزن اپستا پیخور کی چسمر ہوم خلق دی یا پیخور خواشا کے داغی ایڈریس دی زلکنین ہوموپیتک فیملی کلینک علی میڈیکل ٹاور تھرڈ فلور نشتر آباد پشاور شہر پیر نهي چاشمبا پیر منگل بود دریو رزګینی سحر نتر ماخام پوری دغه شانت کوم خبرو کو د ثوابه د ثوابه کی کینی د هفته پورس زلکرنین هوموپیتک فیملی کلینک مین بس سٹاپ کریڈٹ کال کریڈٹ کالج روڈ اسماعیلیہ ثوابی اور د چکدری چکم ایڈریس تے ایف سی پلازا نس چکدرا انٹرچینج ہو التکی د جمعرات پورس کینی سر یو خبر زما شروع کې هم مایند کې مچ د بد پوس کوم فیملی سائیڈ نتا سجیشن راغلی و چې مطلب هم یو سائیڈ تلاش کنه فیملی کې د څه بیماری راغلی و چې هغه پوجا تاسو سلیکټ کو بیماری هم کزه تاسو ته وای مر د بچپن نه مونږ چې دینو هومیوپاتیک فیلډ سره مونږ ټچ یو هغه مین وجه دا ده چې زموږ ماما او الله تعالی دی وبخي چې اوس په دنیا کې نشته دی ډاکټر غفار خان زاده چې کوم زموږ د خیبر سره هم ډیر وخت چې کوم دینه هغه تړلې ژوندۍ تیر کړې ده خدمت هم ډیر زیات کړې ده هم هغه چې کوم دینه بس مونږ لا مطلب دا دی چې د ایجوکیشن کې مونږ له دې طرف ته رجحان پیدا کړو چې تاسو وګوره که تاسو ټیک تا ایم بی بی ایس ته پاره تاسو ټیک ټاک مطلب هغه ټیسټ هم تاسو پاس کولی شئ ای ټایم تاسو کور کولی شئ هر څه کولی شئ خو تاسو به
ایم بی بی ایس لیول هغې ته به نه ځې، تاسو به هم یو فیلډ طرف ته راځئ. اسپیشلی ما ته به دا خبره کوله چې مطلب دا دی چې ما پسې لکه چې کله زه فیلډ ته راغلم نو ما ته وي چې ما پسې خو به تاسو مطلب یو نرسري خو به تیاروئ که نه؟ ما زندگی تیره کړله، ښه خدمت مې وکړو، 30-35 سال ما کار وکړو. اوس ما پسې به چې کوم دی نو ډاکټرز په کار وي چې زما دا خدمت چې کوم دی نو چې دا په مخکې باندې بوزي، بلکل هم په دک خیال باندې چې کوم دی نو بیا مونږ خپل فیلډ ته رالیو. زما هسې هم د بچپن نه هم شوق و چې د خلکو خدمت، د خلکو په کار باندې انسان راشي، زمونږ نه خلکو ته فایده وي. اکه د وجې هغې نه بعد بیا ماما راته فیلډ ته لاره صف دغه کړلی او بس اډمیشن یې رالی وکړو د هغې نه الحمدلله چې کوم دی نو ډاکټر کال طرف ته ځو. سر هلو، السلام علیکم. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. شکر د کوم ځي نه رور؟ زه جی د پدې لوی ځل نه خبرې کوم، اسرار الله خان نوم مې جی. رور څه به تاسو کول غواړئ؟ یو جی زما د ډاکټر سره نو ما دې ما خو دا نو غوښتل چې ډاکټر وکړو نو انګلیش اوس دا شوګر دې زما دې یو کنټرولېږي نه. ما دې ډاکټر صاحب ته مهرباني وکړي، ما ته دې شوګر ته دوايي بده هو کته کې څه تجویز کړي. ښه جی، ښه شوګر تاسو ته د څومره ټایم نه دی جی؟ یاره جی ټایم خو جی کافي وشي جی، زما 55-57 ساعت عمر دی. ویټ مې مخکې ډېر اوس مې ویټ هم کم شوی دی، پته نه لګېږي شوګر د وجه نه. بھائی شوګر سره کیږي؟ بالکل جی. نو ما بیا تاسو ته بده هو کته کې تاسو ته دوايي تجویز کړي او هغه ښه شي. تاسو خبره جی بالکل ټیک ده، خو دا شوګر چې کوم دی نو اینډوکراینالوجي ده او په موبایل باندې یا مطلب اونیر د دې علاج کول ډیر زیات مشکل راته لګي. تاسو زموږ نمبر ځان سره نوٹ کې اپوائنټمنټ واخلئ، تاسو راشئ چې تاسو گایډ کو د شوګر علاج کې د دوايي سره سره د مریض په هکول او د مریض هغه فالو اپ چې کوم دی نو اختیارول په هغه باندې د مریض ډیر ښه طریقې سره چې کوم دی نو علاج کیږي. خجي حجی زمای جی پسترگو مطلب کرده ہے ڈاکٹر صاحب دا جی افیکٹ کی دسترگو نظر متاثر کی اعصابی نظام انسان لا خراب کی دغه شان چې دینو د زړه مسلې دا پیدا کولی شي نو په دې وجه باندې لکه اوس یو مریض دی بالکل چک دره کې مونږ یو تاسو زمونږ شو ګوره په دې باندې ډیټیل سره تاسو ته خبره کوم تاسو ته خپل جواب ملو شي. خجی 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 ډیر مننه د کال کول ډیر مننه جی په خیال ساته ګوره زه تاسو ته یو خبره کوم لکه بعض اوقات مونګه کو شوګر زیات شي کنه نو مونګه سو کو د یو پځه باندې ډبل د شوګر ګولې واچو اوس به را کنټرول کو کنه یا بد پریزی کوم بس خوسی دی یو ګولې چې نور کله واچو اوس بد واچو بس کنټرول بشي. خو تاسو یقینو ساتي چې دا شوګر کنټرول کوي نه دا د شوګر لوټ کمی لکه اوس یو انسان دی او د هغه شوګر زیات دی او دی شوګر ګولې وخړله نو هغه بسو کی د وجود کې چې کم ګلوکوز دی اکسترا نو دا بس کی دا براغون کی کډنیز ته به راولي ګردو ته به را جمع کی او د یورین په لار به اوباسي نو چې مونږه ټیسټ خپل وکړو زمونږ شوګر کنټرولي خو هغه خو کنټرول نه دی دا خو د وجود انرژي دا بالکل دا سه علاج پکار دی چې دغه انرژي زمونږ په سیلز کې سٹور شي زمونږ په لیور کې سٹور شي چې کله مونږ ته ضرورت وي چې هغه انرژي زمونږ په کار باندې راځي. بالکل تاسو یقینو ساتي مریضان راشي وی چې مونږه خو بای ډبل فارمولې ولا دواې نه استعمالو کمبینیشنز یوز کوو مطلب یا درې ټایم میډیسنز یوز کوو ایون انسولین یوز کوو بیا هم زمونږه چې کم دی نو زمونږ شوګر نه کنټرول کیږي. په هغه کې مین وجه دا ده چې زه پیشنټ سوم چې تاسو خو علاج نه دی کړی د شوګر د بیماری علاج خو نه دی شوی دا خو صرف د شوګر لوټ تاسو را کمیږي. علاج خو به هغه علاجي چې تاسو سیلز ته د اکسترا ګلوکوز او د انرژي ملاوېدل شروع شي په هغه کې به د ټولو نه اول مریض به پریز کوي. ٹھیک شو جی د مونږ سره کال دی سر د می طرف خاصه شو د می دینه بعد خبره کوم ګران کتون کو تاسو چرته زې مو مونږ طرف ترازم لکه سر د شوګر خبره کوله زموږ رور فون کړ سر هغه ک میډیکیشن تاسو ورته اوس کوي هومیو سایډ کې ځکه چې هغه یم دغه تاسو کو چې هومیو سایډ کې مونږ تاسو میډیکیشن اوخه نو هغه سر څومره فیصد فرق بد دی پرو شوګر دا یو داسې بیماری ده چې دا کنټرولېبل بیماری ده دا به کنټرول ساتي لکه په دې کې سیرو خوراک طرف نه دی چې هغه د فوټ په ذریعہ باندې دی هغه د ورزش په ذریعہ باندې دی هغه د هوم یو علاج په ذریعہ باندې دی دا درې لاري چې دینو دا سیف دی. اوس په دې کې بعضی شوګر داسي وي چې هغه مطلب دا دی چې په ورزش سره نه کنټرول کیږي هغه په خوراک سره نه کنټرول کیږي هغه تبا هغه تمونګه وي جیوینایل ډایابټیز لکه بعضی ما شومان وی چې دې څنګه پیدا شي نو دې په لبلبه کې چې کوم بیټا سیلز دي انسولین چې کوم پیدا کیږي د کمزینا هغه بیټا سیلز اکټیو نه
دغه په وجود کې انسولین دی نو هغه د پاره کاغه هر سونه پریز کی کاغه هر سونه احتیاط کی هر سونه ټابلیټس استعمال یا بنه کنټرول کی دغه واحد حل چې کم دی نو هغه انسولین دی دی به لایف ټایم انسولین لګي او دی په خپل ژوندۍ تیری اوس د دینه علاوه چې نور کوم شوګر دی ٹھیک ٹھیک شو چې هغه نن انسولین ڈیپینڈنٹ ڈیابٹیز میلائٹس چې کم دی چې هغه په انسولینو باندې ڈیپینڈنٹ نه دی نو هغه شوګر چې دی هغه مریضان موږ له ټول راضي او الحمدلله تاسو یقین ساتي زموږ د شوګر کیسز چې کم دی ټول ټیک کیږي خو د شوګر کیسز چې دی نو دا ډیر ښه طریقې سره ټیک کیږي دغه وجه دا ده چې ګوري 70% علاج مریض سره په خپل موجود دی بالکل په هغه کې سره راضي په هغه کې د بیمار پرهیز راشي موږ ته وایو تاسو ګوره کچن بیکری پروڈکٹس شو تاسو خواږه شو یا دا سافٹ ڈرنکس شو دا تاسو بند کې تاسو بل بعض اوقات پکې موږ ته پیشنٹس وي چې زه خو خواږه بالکل نه خورم خروجی خورم کنه نزه ٹھیک شو چې روټه ډیر خورم بالکل نزه تاسو ته خبر او کما چې روجی چې دی نو هغه کوم کاربوهایډریټس دي او پچینې کوم دي دا خو دواړه یو برابر دي نو دغه په بالکل پریسته چې بند راشي دغه شان ته کې روزانه یو غنټه چې بنده ریګولر ورزش کی ریګولر فاست تیز واک کی نو په اغه کېم د ګلوټ 4 ورته مونږ وایو ګلوټ 4 دا د انسان په وجود کې دی چې اغه دا یو داسې انزایم دی چې دا ګلوکوز چې کم دی نو اغه سټوریج کې مدد ورکي کله چې مونږ ایکسرسایز کوو کله چې مونږ ډیر تیز ګرځو دغه ګلوټ 4 ډیر زیات مقدار کې پیدا کیږي کله چې دا په ډیر مقدار کې پیدا کېدل شروع شو نو زموږ ټول ګلوکوز چې کم دی زموږ ټول چې د وجود کم شوګر دی نو هغه په وجود کې سٹور کېدل شروع شي نو په دې طریقې سره زموږ د مریضانو یعنی اویا فیصد خدا غ په خپل علاج شو باقي 30% چې دین دا موږ علاج په دې باندې کو چې دوه د شوګر مریضان دي نو د اغه یو شان دوايانې نشي کېدی د اغه وجه دا ده چې بعضی انسان تبا د ټینشن د وجې نه شوګري صحیح بازی انسان به د ډیپریشن د وجې نه دغه شوګر باندې ټیکيږي خبازي بنده بچي کم دینو دغه به د اوبېسيټي د غټوالي د وجې نه به دغه د شوګر مسله راغلي یا بازی پیشنټ ته بچي کم دینو د دوايانو په وجې باندې شوګر شروع شي وي نو د هر مریضو د مونږ چې وایو کلینیک ته به تاسو راځي دا به ګورو دغه وجه دادا چې د هر مریض مرز جدا دی نو د هغه ګایډلاین به جدا وي او دا هغه دوايانه به مختلف وي نو په دې طریقه مونږ علاج کوو زمونږ یو کیس کې مونږ الحمدلله نیو مایوس شي ویچرته بالکل الحمدلله سره هغه خو ما شروع کړل چې تاسو دومره ایکسپیرینس دی چې هر هغه مریض هغه پیشنټ چې کوم لکه ټول بيماريان یا ټول دوايان نه زړه بالکل مات شي نو اخر هم یو طرف تر اغلی وزر کړن هم پاتیک کلینیک ته تلین نو بیا التکی علاج سٹارټ کړ سر بيماري هر یو په خپل زبان نه نقصان وي خو کوم دا شانت خبرو کو زموږ چیسټ انفیکشن هغه هم نن سبا موسم هم چینج شو هغه پوجا هم نارمل روټین کې هم وړو تمیل وی او تمی د چیسټ انفیکشن سر کا هغه موږ لک شانت پاغي باندې نظر واچو چې د دې ریزنز مین ریزنز یې سوي چیسټ انفیکشن خو کزتا سو ته خبرو کوم انفیکشن هر یو چې د انسان په وجود کې راځي نو هغه د سپو وجه باندې راځي یا بازو کا چې کم دنه بیکټیریل کې دي شي د غشن وایرل کې دي شي نو دغه چې کوم د نو کازېټیوز دي خو د انفیکشن سره سره به موږ کال وکړو په دې باندې هلو السلام علیکم هلو السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام سو کور د کم زین ضرور رضوان الله ګلې د دې پرو د اټک په سره کوم جی روډ څخه ته پوس کول غواړي ډاکټر صاحب دا د ما ګال ډډ سٹون دي خجی خ ګال ډډ سٹون دي تاسو ته جی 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 آو خال تر ساون کې دا څنګه یو دي کنه دو دي مقدار کې زیات 18 ایم ایم دي خجی خا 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 درد راځي در باندې درد باندې سر کله کله راځي دا بیک فټ تا او ځل څه ځل تا درد راځي ما ته خجی خا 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 دا د سونه ټایم نه دی تا ته زر دا تقریبا دوه کله شي الکه دا سکارو کې چې یو سٹون دین بیا ولا اپریشن مکوا د وای در تلیکم هغه باندې باندې وخت ریږي او برابر علاج لراشی او درې سلور میشت علاج بو کو نو دا ختمې دلی شي علاج سره خام ا بہت وکه یو سم دی کنه او مکه ډاکټر صاحب څخه پته کوم دي چې نو کنه دی هغه مالګه استعمال کړو سم میډیسن دی یوز کړی سر هلو هلو جی جی ما یو میډیسن مکه ډاکټر صاحب څخه پته کړو ا کومه دوايي و هغه فلټوري و دی فلټوریم ډیر خدای وای د تا باندې درد راځي
درد راځي فلتوري شي دنه دا بهترین دوايي ده دي سره یو دوايي بزان لره واخلي ډایسکوريا دوايي ده اخري او ډایسکوريا په 30 طاقت کې را واخله سر ماخام دا استعمالونه فلتوري چي دا نو دا به د کاني له سايز را کمی او ډایسکوريا نه بتا ته تکلیف نه پیدا کی جتا باندې به درد ناراضي خام او سر دا هم غره سپارد مونږ کې په واتس اپ باندې صحیح شو واتس اپ باندې کانټاکټ وکړ تاسو هغه به ته ولي کی خیا به ته بیا وروسته درو لیکم ډیر مننه د کال کولو ډیر مننه دی وی چې ما ته مخ کی دوه کال نه دی چې دا مسله وا فلټوري دی ته لیکل شوی وا خو فلټوري چې دنه دام ډیره خده وای دا خو زه تاسو ته خبرو کوم اوس چونکی جدید دور دی exactly. تبدیلی سونه تیزه سره روانه ده اوس نوی چې کومګ ریسرچ کړی دی او په دوایانو کم کار کړی دی نو تاسو یقینو ساتئ چې د گال بلیډر سٹون چې دی د تریخی چې کم کانه دی تاسو یقینو ساتئ چې دا په دوه درو میاشتو کې دی چې کم د نور د سایز ختمي دی شي ترو میډیکیشن بغیر د اپریشن نه خو اوس د کاڼي په سایز باندې ډیپینډ ده اوس کله کم دین هغه ډیر زر ختم شي او چې غټ دین او ظاهره خبره ده د هغه په ملټ کېدو کې بلک ټایم اخلي خو د هغه ټیک کېدل شي دین او دا یقیني دي صحیح الله تعالی شفا ورکوونکی دی خو انسان له پوې ورکړي ده زمونږ د ایکسپیرینس مطابق چې ما چاله ملاج کړی دی الحمدلله زما کیس ټیک کیږي خودي کې به یو خبره اټ کوم چې لکه چاته ملټیپل سٹونز دي دا وی کنه په تریخي کې ډیر کاڼي دي د دې مثال د بم دی او دا بچی دا بری مفکول پکاری دغه وجه دا ده که دا گال بلیډر مطلب داره چې دی پټاو شو نو دغه انسان له زندگی خرابول شي یا که دغه سٹونز راغله له او دا په بایلری ډکټ کې د تیزاب په ناله کې اون خطر دی مریض له جګر خرابول شي او دل لبلبه خرابول شي نو په دی وجه باندې او دغه د ملټیپل سٹون واحد حل چې دی نو دا سرجری ده صحیح سر د می طرف ته زو د مهم ضروری ده ځکه چې کتونکو تاسو هم د مو کې موږ هم کو چر د زیم موږ سره وسی هم کې درته وایم راځم واپس خپل ټاپک طرف ته ځکه چې ډیر ضروری ده سر نن سبا ماشومان ته هم اوماغه چیسټ انفیکشن وی څنګه تاسو ول ریزنز دا غیر ډیفرنت وی دا غیر بکټیریا وغیرہ په وجه باندې خو کومه ماشومان خبر کو واړه لوی به بیا گزارو خود ماشومان دا وی چغیتا انٹی بایوٹکس زیات ورکئی نو آیا غا انٹی بایوٹکس دی ماشمان ته نقصان نه ورکئی په کم ایج کی چی وی دو انٹی بایوٹکس متعلق چې کم دینو دا ڈیوټسن دا یو ډاکټر دی ڈیوټسن دی بوکس هم لیکي ڈیوټسن پریکټس اف میډیسنز دا لیکي انټرنیشنل ایڈیشنز شایع کی چې الوپیتک ڈاکټر دی او پخپلا په دې خپل بیمارو باندې او په خپل دوايانو په نقصاناتو باندې غلي کل کی چې په دې وخت کې موږ دا دوايي جوړ کړل دا دونه دونه وخت او چلیدله او دې سونه نقصانات وکړل بیا په هغه باندې لیکل کی هغه د انټي بایوټکس متعلق دا لیکي چې نیو نیټس لکه هغه ماشومان کم چې پیدا شي او د پیدایش نه واخلي در بلوغت نه مخ کې چې کوم ایج د انسان راځي او خود پیوبرټي خو بس خبره بدل شي بالکل دا غي نه مخ کې وی چې چاته موږ دا کول وخت دا به کنټینیو کو دا هلو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه چلې جی الحمدلله سوکر د کم زین رور کوړ نه خبرې کو نجمین خان جی سبا تاسو کول واړی رور تاسو ملا کول غواړم د ډاکټر صاحب ته زم نه کا ما باندې نازله برابر رسی کنه جی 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 بس بیا ڈاکٹر صاحب تا لاڑو اگر تبھی تیرا کورونا ٹیسٹ وہ کتا بیمار ہے کورونا ٹیسٹ نہیں کنا نہیں بیمار ہے نہیں جی جی آگا ٹیسٹ مو کو ڈاکٹر صاحب لگا گا ٹیسٹ کلیئر ہو تو کنا اگے کس طرح اگلے نو دا نزنا دا نزنا ما بن لگا جی بار بار رسی کنا جی ڈیر پریشان کرا یہ نہیں کولے نہیں اچوم کنا ہاں ہاں او دا تا تا دسونا وقت نتا ستا دا مسئلہ دا دا ڈاکٹر صاحب لکه دا ما ویکسین وکړو کنه ما باندې ویکسین نه بعد دا بیمار دا کم باندې برابر رسی کنه ها جی ها ها ویکسین والا دغه ته مې کالو کو بیا ما ته ډاکټر صاحب ما صحیح تیر ته ډاکټر صاحب سره مشوره وکړه کنه او وو د دې کې بیا مو کې ډي هسپتال ته ځلانا ایم کې ډاکټر ته راډا کې ځنا نه تا وخت موال تیر کو جی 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 اګه ډاکټر یې ماته ټیسټ ولې کولو ماته یې راته لاس کورن ټیسټ وکړ نه ها جی ها ها اګه ټیسټ مو کو جی ټیسټ کلیر وته نه هم نو
اوس دا بیماره ډاکټر سیما باندې لکه هفته کې یو یو ځل یا دوه ځلې ما باندې خامخاره دي ګڼه لکه دغور ګولنې نه ګولنې اچوم کار وکړې ستاسو مسله باندې زه ورسېدم یو خو تاسو ته که ګړې نو نصیحت یو ګڼه دا چې کومې ګولې ته دا ایرینې کې استعمالې نو دا خو بالکل ته نه استعمالې بلکې که بل څوک هم استعمالي نو ورته وایي چې دا میوس کوې د هغې وجه دا ده چې دا به ساینوسایټس جوړوي او دا مسلې چې کوم دي نو دا د ساینوسایټس سره سره دا دماغ رسولې پیدا کی د الرجي د نزلې زکام د بندولو ګولې چې کومې دي دا ډېرې زیاتې خطرناکې دي بله به داسې کار تاسو وکړې چې ځان له به یو دوایي را واخلې د هومیوپیتک الیم سی پا دوایی دا الیم سی پا او دا پا 30 طاقت کی را غستل لی او دا دینا با دا شپی او دا که دو ٹیم کی پا چمچو بو کی 15 کتری روزانه سکا نو دی سر دا چی تاسو جاری ہو ساتے چی کل استاسو پا افتنی مکی بستاسو دا مسئلہ کمپلیٹ سالپ شی ختم بشی چی تاسو سنگا ٹک شوی لنو دا دوایی تاسو بیا بنده که خواب الیم سی پا دوایی دا که اوس نشه نوٹ کولی دا بیا ریپیٹ کم چلیگی دا ساری زمونگا پروگرام چلیگی بیا پا سبانه و رسبانده بم چلیگی نو اغین هم دا تاسو بیا لیکلی شیخا خاجی صحیح شو کال کولو مننه جیس تاسو پا مسئله بخبر اوکل دیر مننه دی گورا خبر اوکللا چې زه د الرجي ګولې خورم یا مطلب دا دی چې ما ویکسینیشن کله وکړو نو د هغې نه بعد ماته مسئله راغلله ګوره ویکسین چې دي نو دا د امیون سیستم بوسترز دي ویکسین چې ده ته وشو نو د ده په دې وجود کې د مخکې نه دا مرض پروت و لکه دا د ویکسینو سره په ده نه دی راغلي ګوره بعض اوقاتو بنده چې دی نو نزله زکام چې وشي نو دا ده چې کوم نوم واغستلې د وایه چې زه دا استعمالومه او دا څنګه یوز کړي نو دا به نزله بلاک کړي نو چې بلاک کړله نو هغه به بیا څه کېږي دې ته به بیا نزله زکام شکایت نه کېږي نه به راځي خو لکه اوس دته چېکې دغه وشو ویکسینیشن شو هغې خو امیون سیستم را اوچت کو بلکل. امیون سیستم چې را بیدار شو نو چې په وجود کې کم کم ځای کې مرضونه پراته وو نو هغه به ریستل اکټیو شو نو پټه مسله په ده کې الرجي پراته وه ده ته به دا کله مخې ته راتلی شوه یا به د ساینوسایټس په شکل کې مخې ته راتلله لکه مونږ وایو که نه به دې ځایونو کې نزله بلاک شي مکزلری شو فرنټل شو بیا بنده ګوره سجدې له نشي تللي و کته نشی کتلی مریض هغه وای درد راځي بلو د پوزي باندې او بن راځي هغه هلک تتلل شروع شي بالکل یا دل تک بلاک دل په دماغو کې شروع شي نو د اغې نه بعد ګوره مریض ته چې کم دینو دیو نزلې ګولې بند د خوړلو د وجې نه مریض د برین ټیومر شکار کیدلی شي د سپینایټ ټیومر شکار کیدلی شي نو په دې وجه مونږ وایو چې بندول نه پکار نورمالی یو انسان ته الرجی اوم شي درې ورځې پورې پرېدا ځکه چې دا د انسان د فائدې د پاره ده زمونږ غوږونه ورسره چې کم دینو دا سپک شي صفا شي ورسره زمونږ چې کم دینو د سر نظام ورسره سپک شي دا پاک شي ورسره دغه شانتي چې دینو زمونږ ساينوسایټس ورسره چې دینو دا ریفریش شي نو دا یو درې ورځې پورې پرې خودل پکار وي د اغې نه بعد که یو انسان دوایي استعمالول غواړي الیم سی په چې مونږ کومه یاد کړو نو دا ګوره کټول کور استعمالي ایج پکې څه مسئله نشته چې دا وړو کې دی دا لوی دی ټیک شو کټول عمر کې دی ته بیا بیا هم مسئله راځي بیا بیا هم دا دوایي استعمالي نو دی ته بچې دی نو دا به دی له بالکل نقصان نه ورکوي او د دې اصل مسئله به ټیک کوي صحیح سر کال طرف ته ځو هلو السلام علیکم جی سو کر دکم زینا خور جی موږ په خاص خبرې کوم فور سبا تپوس کول غواړی جی دا شوګر پیشنټ دی خجی خا خا جی جی د دې شوګر سونه چلیږي دی شوګر دوس لګی دی چې مہینه خوش شي 5 مہینه خجی خا او ایچ بی ای 1 سی ورته تاسو ټیسټ کړی دی جی ایچ بی ای 1 سی د دریو میاشتو ټیسټ کیږي په شوګر کې دا ورته تاسو کې چې دا سونه دی جی جی کړی دی بالکل خجی خنو هغه سونه دی هغه خو زه اوس وګورم چې تاسو وایم هغه به تاسو راولېږي او چې د اوس نه ورته شوی دی نو دی له چې دینه د ټوټلی دی له پرېز طرف تر اتلل په کار دی خواګو روجي او غړ خوراکونه دا په کم کې او اکسرسایز دی شروع کی خام او وو د شوګر علاج کیږي زموږ نمبر ځان سره کې دی چې دنو کېډریان لا اپوینټمنټ واخلي دی پیشنټ راولي نو د شوګر ډیر ښه علاج کیدلی شي دا ورته شروع کو ان شاء الله ٹھیک دی تاسو چې دا کې بیا نو کمی دې چھٹی وی دلته په خبر کې زموږ کلینیک ته درې ورځې مریضان ګورو پیر منګل او بوت پورس باندې ها
نمبر اپوائنمنٹ څنګه خسته سپېره کال کوي ځاله نمبر اخلي ها او جی او جی الله صحیح شو کال کول منه د کال کول دی د خپل مور متعلق خبره کول چې دغه شانغي ته د شوګر مسله ده شپږ میاشتې ورته ډایګنوز شوی ده بعضی زنانو ته چې کم دنو کیږي گیسټیشنل ډیابټیز هغه ته کیږي گیسټیشنل ډیابټیز داسې وي دا تاسو کتلې وي ماشومانو کې ورته شوګر وشو بالکل دغه یو داسې شوګر دی چې دا لږ وخت دپاره وي د دې دپاره لږ کیر پکاري او چې دوایانې ورته وچلو دا خو بالکل ختمېدی شي الحمدلله اوس بعضې کیسز داسې وي چې د هغې په فیملي کې د شوګر مسله را روانه ده په خاندان کې یا په خاندان کې د موټاپه ده ورسره شوګر دی نو ګوره د دې بیا چې کوم ورپسې جنریشن دی په هغې کې د شوګر خطرې وي نو هغه خلکو له ګوره خپل احتیاط پکار وي هغې له ورزش چې دی نو ریګولر پکار وي خپل واک ولا ریګولر پکار وي خپل بیلنس ډایټ ولا ریګولر پکار وي نو هغې خلکو ته بیا چې کوم دی نو د شوګر چانسز کمېدلی شي بالکل نو په دې کې د شوګر که زه تاسو ته ووایم د ده احتیاط سره ډېر زیات تعلق دی لکه که یو انسان دی او هغه د خپل صحت باره کې کانشس دی هغه داسې خوراکونه نه کوي چې هغه وایي چې مطلب دا زما دپاره ټیک دی او دا نه دی ټیک که نه بالکل چې دا کله د شروع کړو نو د هغه مریض شوګر دا کنټرول کېدلی شي او ډېر ښه طریقې سره نن سبا که تاسو وګورئ ډېره تیزۍ سره روانه ده که نه شوګر تاسو موږ له پیشنټ راشي جی ما باندې خو سر چکر راځي زما خو خپې خوږېږي او زما چې کوم دی نو یورین مې ډېر زیات راځي تشې متیازې راته ډېرې راځي خېټه مې ډېره زیاته سختېږي اوس هغه ټول علامات چې مونږ ته وایي مونږ ته پته ولګي چې د کې مسله څه ده چې شوګر ولې ټیسټ کړو د هغه شوګر به 400 وي د هغه شوګر به 300 وي تپوس دې نه وکړي یاره جی زه خو ډاکټرانو لزم ما ته خو چا ټیسټ نه دی کړی څوک راته که تېره پکې هغه یو وو ما ته راغی ما لږي زما کمزوري ده ما ته کمزوري علاج وکړه په سترګو مې هم خړه راځي سر چکر را باندې راځي خپې مې خوږېږي شوګر مې ټیسټ کړم او ته ته هټا کټا یې خو مطلب دا دی چې ستا د شوګر بیماری تا ته شوې ده تا ته خو کمزوري نشته ته خو هغه کمزوري ښکار نه یې ته خو وجود کې خو د خوراک برابر دی خو وجود ته ملاویږي نه د شوګر بیماری وته شوی وه د هغې مطابق هم ورته علاج شروع کړه الحمدلله هغه دا دی اوس دي راځي او علاج کوي دا دی ښه ټیک ټاک دی نه چې کم دی نو د سر چکر پرې راځي نه پټې خوږېږي نه ورته د یورین څه شکایت شته نو په دې وجه مونږ وایو چې د مرض په وخت باندې پته لګېدل د هغه صحیح چیکپ او مریض پوره پویول بیا چې کم دی نو مریض ټیک کیږي په دې کې بله یو خبره شروع ده زموږ هم یو ډاکټران زموږ چې کوم رونه دي هغې له چې بیمار لړ شي نو مریض به تقریبا د 15 کالو نه د 16 کالو نه به د شوګر په ګولو باندې او دی به ورته څه وایي بای دا خو بس ټوټلي بندې که زه درته دوایي لیکمه دا شروع که نو چې هغه غریب او هغه پیشنټ چې هغه دوایانې هم یو شروع کړي نو د هغه شوګر وخیږي انورم سی واشی بالکل دا اغي وجه بیا وسو یغه بیمار وی هومیو ډاکټر له لاله شوګر مې زیات شو اوس په دې کې د هومیوپاتي ګنا نشته دی په دې کې د غلطه دی پویول والا کې کمې دی چې ته په ډایرکټ داسې د وای نشي بندولې لکه اوس مثال په تور یو بیمار دی او هغه د شوګر دوه قسمه د وای نه استعمالي صحیح چې موږ ورته د وای الیکو زور ته یو د وای بت سټاپ کې یو بخوري ته صحیح یو به تاسو استعمال وې بل منت کې چراشي بیا په بندي کو صحیح ځکه چې په سٹارټ کې خو به زموږ دوايي چې کله خپل هغه اکشن او میکانیزم هغه شروع کړي نو اې کې بلک ټایم لګي ځکه چې د یو وخت نه تاسو شوګر چې کم دنو استل شروع کړي دی ډایرکټ کنه نو پویول ډېر زیات اهمیت لري صحیح سر د می طرف ته زور د می نه پس په خپل ټاپک باندې هم خبره کوم کې درته وایم سر طرف ته راځم ځکه چې ما څنګه خبره وکړه چیسټ انفیکشن وړو تنن سبا زیاتې سر زم چې داسې د ویو خای چې هغه کور کې موجود دی 24 اور ور سره یې ماشومان د پر سپیشلی ډیر زیات پیرنټس ورې د تاسو ډیره خبره وکړه او زم چې په هر کور کې پکار ده د زمونږ د هومیوپاتي یو د وای ده نټرم سلپ هغه ته ویل کیږي نټرم سلپ او دا چې دینو د ماشومانو د پاره هغه ماشومان لکه د میاشتو کې چې د هغې عمر د شپږ میاشتې و میاشتې داسې کنه هغې له په 30 طاقت کې پکار ده په 30 پوټنسۍ کې او چې د هغې چیسټ خراب وي نو هغې له پکار ده وي چې دوه څاڅکي وله دوه قطرې نه دي صفا لږ غونته اوبو کې مکس کوي سار ماښام به ورته چلي اوس لوی چې کوم دي اډلټس لوی چې دي هغې له به نټرم سلپ په 6x طاقت کې په کور کې پکار ده چې هغه ګولو شکل کې راځي سار غرمه ماښام چې تینه ریګولر یوز کړي نو دې سره به ټوخی شو سینه خرابېدل شو او دا مسلې دا بالکل ټیک کېدلی شي کال طرف ته سر السلام علیکم
السلام علیکم. وعلیکم السلام. شکر د کوم زینا تسلیم خبر کوم جی نو فاطنا سب ته پوس کول واړی یری جی ما د تایراډ دی تایراډ نو ما تسلیم نو کول نو هغه بالکل صفادی بیا راته دلته کې درکړی چې اپریشن دلته کوم کنه چې دا ایم ټی والی جی جی او ما ویل چې اپریشن اونکو کنه او واو دته کې راته ټول دي چې یاره دا اپریشن سم کا ودا چې دا هم د هم یو څه چې دا راو کا ځای لا دي الله په دې دې ته او کنه او موږ کوی دا چې دا او جی او واو خجی خمرې کې پرسو براغلې دې بالکل جی بالکل خجی خدا گایټر دې گایټر لا اپریشن بالکل نه دې پکار خا خاجي خا دې له دوايا نه شروع کو دې برابر شپږ میاشتې علاج پاغي کې دا کمپلیټ ختمې دي شي خا خاجي خا دا چې ما دې تقریبا دې سره دا کالو خو درې درې کالو نه لا شي لیک نه او جی ابا ستاسو ور سره ساخو ور سره نه بنديږي کنه مستا انده باندې ګوستا د موستم کړه باندې دا کومه نه کیږي تو خیره باندې لګیږي تاسو کله کله مسئله کوي دا ساده نه لو باندې لګ دبا وچی د علاج سره ټکی دی شي بالکل مو پریشانه کیږي ښه صحیح شو جی کال کول مننه نمبر ځان سره کې ځان لپاره اپوینټمنت واخلې ښه صحیح شو جی صحیح شو ډیره مننه دی خبره کی چې دا پریشن نه کول غواړم دا دی او خيار سړی دی پوې سړی دی داغه وجه دا د زنانه و سوري کنه نارینه زغه اواز کې غلطې ده خو لکه دا چې دا دی خګي داغه وجه دا چې تایرایډ چې دی نو دا پوره نه اپریټ کیږي چې دا بدی غوند د مارې نه لري کی د دې صرف هغه ایسه دی ریموف کی په سرجری باندې کومه کې چې پړسو براغلې د سویلنګ پکې شوې ده نو دا بدیل ټیک ته اپریشن بولو کی خو چې شپږو میاشتې تیرې شي ټیک نو چې کوم سایډز تا تایرایډ گلینڈ چې کوم سایډز ته پاتې شوی دی هغه به راغټ شي بیا به دې ته د اپریشن ضرورت راځي بیا ورته راځي نو په دې وجه باندې لکه زه دا خبره کوم چې اپریشن ته نیت لل پکار د دې ګوره خپلې دوايا نشته دي لکه که یو مریض دی او د هغه صرف مطلب داري چې هغه تر دې تایرایډ مسله شته دي او هغه زموږ در کلینیک پورې لا نشي را رسیدلی لري دي نو وقتی ته ور باندې به یو د وای دې ته زخمه هغه کلکیریا فلور د وای د کلکیریا فلور په چې ایکس طاقت کې دا مغستل دي او دا سار غرمه ما خام سلور سلور ګولې خوړل دي نو ګوره هغه مریضان کم چې لکه زموږ بهر ملکونو کې زموږ پروګرام ګوري یا موږ سره زموږ د خوا کې افغانستان چې زموږ کوم ملک ته د الته نه موږ سره چې کم دنو ډېرې رابطې کیږي چې هغه مریضان وی چې موږ نشو درتللې یا داسې غریزو علاقو کې دا مسله لږ ډېره زیاته ده نو کلکیریا فلور چې دی وقتی آرام د پاره دا ډېر ښه کار کوي د ده ګروت چې دی دا به نور نه بړاوېږي کنټرول بشي باقی پراپر چې کوم علاج دی مکمل علاج دی نو د هغې د پاره انسان چې دی نو هغه ځان له اپوینټمنټ اخیستلی شي مریض چې دی راتللی شي او هغه خپل علاج ترلاسه کولی شي سر که موږ د چست انفیکشن خبره کو تاسو خو دوایي مې یاده کړله خو هغې نه علاوه که موږ د دې لږ ورکوټي ورکوټي ریزنس ما اورېدلې چې مطلب چېرته کې نور نه وي نو د نور په دغه باندې هم د دې دا مسله سیوا کیږي خبره خو مو ټیک ده ګوره داسې کورونه شته داسې خلک چې هغه په بیسمنټ کې اوسېږي بالکل یا داسې کورونه چې پای کې نور رڼا پکې ډایرکټ نه لګي نو د هغې د وجې نه ګوره کم مایکروبس شو یا کم جراثیم شو یا کم فنجایز شو نو هغه خو مړه کیږي نه کنه بالکل لکه دا نور چې دی نور دا خو زمونږ د پاره ډیر فایده مند دی کنه دا خو چې زمونږ په وجود باندې لګي زمونږ په کورونو کې لګي نو زمونږ د کورونو دا ټول جراثیم دا کیل کوي ختمي دی نو په کومو کورونو کې چې نور نه لګي نو په هغه کې بالکل چست انفیکشن دا د دې مسلې ډیر زیاتې وي بلکې د دمه بیماران پکې ډیر زیات وي په دې کې نو په دې وجه مونږ وایو چې خپل کورونم چې کم دی ګوره دا به د میډیکل اصول یا انجینیرز چې انجینیرز دی په دې باندې پوهوي لکه دې چې یو کور اخلي یا یو بلډینګ جوړي هغه دې ډیزاین کی داسې چې پي کې بدن ور رڼا وي او که بنه وي بالکل لکه کپو یا سړی آبادی بخلی هغه چې وګوري چې دا خو د نور نه په داسې سایډ دی چې په دې کې هغه نه لګي نو دا هغه قیمت په نسبت د نور والا د ځای هغه به کمی د میډیکل اصول مطابق دا هغه وجه دا ده چې په کم ځای کې نور نه لګي نو په هغه کې به انفیکشس ډیزیزز دا ډېر زیاتې پکې سر بای برث کا چاہتا بھی چیسٹ انفیکشن نو آغا پا ہومیو کی داغی سا علاج یا ہومیو کی طرف تک آغای رجحان ہو کی نو ٹکی دیشی آہ بالکل ٹکی دیشی بازی ما شمان بھی چی آغا چی کم پری میں چیور
ډیلیوري وشي د غي برت وشي کنه بالکل په اغي کې بعض اوقات دا وی چې لکه ریسپایریټری ډیسټریس سندروم دا یو بیماری ده چې د ماشوم پېپړې برابر نه جوړی شوی هغه کمزوري وي کمی وي په عمر کې هغه دی ماشوم ته اکسیجن نشي برابرولې تر اغي پورې سیریس کیسز مونږ له راځي او الحمدلله هغه ټکیږي ورسره نو دا ښه قابل علاج مسله ده سر ویلې شي چې د بیمارو هغه مین جوړ چې کم یې کنه هغه معده ده لیکن چې معده زموږ خراب شي هغه سر زموږ نور کم د سي باډي کې کم اعضاء یا کم پارټس چې هغه افیکټ کیږي ورسره یو خو په لنې دغه چې هاضمه د ټول زیاته خراب شي هغه څه د سي خوراک یو خو هغه نه سایډ ته شي کاغه مون خبرو کو د سپایسي یا لذت والا چې کم خوراکي غره هغه مونږ بالکل اوایډ کو د سټمک باندې کله خبرو کې دا هم ضروری وي تاسو خبره کوي چې خوراکونه به بند شي دا زوې مچې د کم بندا معده خراب شي او هغه لږ وخه پورې او چليږي ډېر وخ واخلي داغه د ټوله ژوندګې نه مزه ختميږي داغه د ټوله ځکه چې دا معده شي دا ام الامرز ده درد مرزونو مور د جی نو په دې وجه باندې کله معدې پرابلمز وي په وخت باندې له علاج نه کې نو ورسره ټول ټیک ته خوراکونه بند واخلي ورسره دماغي نظام شو د بنده د کولمو نظام شو د کانستیپیشن د قبض شکایت شو نو ډېر پرابلمز ورسره چې دینو کریئیټ کی دي شي خو پریشانی په ځکه نه ده په کار چې د معدې علاج خو بالکل دا خو په چوٹ کیو کې چې کوم دی هغه موږ مم دغه ویل غواړ چې هم کې کده دې سه میډیکیشن وی تاسو ورته سنگ د چیسټ وال تاسو چې هر کور کې پرته دي خو من د وای د یو زه مې چې په هر کور کې پرته وي نکس ومی کا په 30 طاقت کې دا په هر کور کې پرته وي چاته د معدې جلن وی یا معده کې چې کم دنو ګیس جوړیږي یا معدې درد راځي نو وختي ته وردا ډیر زیات ښه کار کوي دا استعمالونه انشاء الله ان شاء الله دوباره به تاسو سره ملاقات کی سره ټایم هم ختم شو سره ډیر مننه او د خسته مشورو هم مننه ځکه چې کتون کې چې څومره هم دی امید لرم چې ډاکټر صاحب په خبرو به عمل کوي او خپل خیال به ډیر ساتي ما ته او ډاکټر صاحب ترا کی اجازه دلوي الله